بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من یو سلسله په دې مبارک جمعات کې شروع کړې وه په دې عنوان سره د الله رب العزت د راضي کولو اسباب، او په هغې کې یو نشست او یو بیان شوی و چې د الله رب العزت راضي کول دا د ژوند یو لوی مقصد دی، او دا د نیکانو خلکو طور او طریقه ده. بیا په منځ کې یو څو هفتې په بله موضوع باندې خبره وشوه. نن به انشاءالله شروع کوو په هغه اسبابو باندې چې هغه کم اسباب دي چې انسان هغه خپل کي او په هغې عمل وکړي او الله ترې راضي شي. نو ټول نه لوی سبب به نن بیانو، او د ټولو نه اولنۍ لاره د الله د راضي کولو، چې هغه زما مقصد دی د الله راضي کول، او ستاسو او د هر مسلمان بنده چې دې دنیا ته راغلی دی نو هغه دا وایي چې زما رب، زما خالق، زما الله زما نه راضي شي. د ټولو نه لویه لاره او د ټولو نه اولنی سبب هغه د الله رب العزت یک یوازې بندګي کول. اوس کیدای شي یو کس ماته دا ووایي چې دا اوس څه خبره شوه چې یو سړی مسلمان یو کلمه وایي خو دی خالص د الله بندګي کوي که نه؟ یاده کوي دا خبره هر کلمه ویونکی د الله خالص بندګي نه کوي. ډېر داسې خلک شتي چې هغوی کلمه وایي، او ډېر داسې خلک شتي چې هغه دا مني چې الله زموږ رب دی، الله خالق دی، الله رزق راکوي، الله موږ پیدا کړي و، الله به موږ مړه کوي. سره د دې هغه ډېر مخلوقات د الله سره برخدار کړي دي. او که یو سړی ډېر محنت وکړي که نه، لکه زه تاسو ته دا وایم که یو سړی د الله رب العزت 100 کاله بندګي وکړي، 100 کاله، او د ده دا عقیده نه یا د الله سره یو مخلوق له معمولي برخه ورکړي، د ده د ټول اعمال برباد دي. الله رب العزت دا خبره خپل پیغمبر ته کړې ده، او باقي پیغمبرانو ته په قرآن کې دا خبر راغلی ده. لئن اشرکت، که چېرته ای پیغمبره تا د الله سره برخدار جوړ کړو که نه، نو ستا دا عمل به برباد شي. اوس چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دې کې ګنجایش نشته او هغه دا کولی نشي، خو الله دا خبره موږ ته اورئ چې ګوره د پیغمبر سره په دې کې ګزاره نه کېږي، نو د بل چا سره به ګزاره وشي. ته 100 کاله د الله عبادت وکړې، لمونځ کې او روجې نیسې او زکاتونه او حج او جهادونه او اذکار او هر څه کې، خو د الله سره د یو مخلوق برخدار کړی دی که نه، الله تعالی نشي راضي کېدی. دا خبر په دې زړه باندې ولیکه. الله به تا نه څنګه راضي شي او تا د هغه په بادشاهي کې د هغه سره برخدار جوړ کړی؟ الله به تا نه څنګه راضي شي او تا د الله په بادشاهي کې یو مخلوق چې هغه هم د هغه د بادشاهي لاندې د هغه د الله ته رسولی، ګټه، ونه، بوت، نبي، ولی، چې څوک هم دی، موږ د مخلوق خبره کوو. الله نه علاوه چې څه دي دا ټول مخلوق دی، پیدا کړی شوي دي او الله پیدا کړي. الله نه علاوه چې دا څوک دی او دا مخلوق دی، او دوی کې به څوک د الله سره برخدار نه ګرځي، الله به نه راضي شي. دا ټول نه اولنۍ لار ده. او موږ شروع ولې دې نه وکړه؟ پر روانو ورځو کې به تاسو واورئ که الله ژوند راکړو مال او تاسو له او توفیق، چې د الله د راضي کولو یو سبب دا دی، یو دا دی، یو دا دی، یو بې شماره دی. خو د هغه ټول نه په اوله کې ما د توحید او د عقیدې بحث شروع کړو. ولې؟ که ته په دې را روانو ټولو اسبابو باندې عمل وکړې او دا عقیده دې نه وي، نو په هغه لارو باندې عمل کول تاله فایده نه درکوي. ورسېدې په دې خبره کې
یو سړی د الله د راضي کولو لار مونځ کول دي، دې کې خو څه شک نشته کنه. یو سړی ښه مونځ اودس کوي، زه ورته دا لار وښیم، خو هغه د الله سره برخدار جوړ کړی دی، بابا، ولی، کاڼی، قبر، درګاه، دربار، بوت، د ده دې مونځ څه فایده وکړه؟ نو پکار دا دی چې موږ شروع د هغه خبرې نه وکړو چې هغه بنیاد دی. او زه یو څو خبرې د توحید په باره کې نن تاسو ته کوم، مختصر خو زړه ته یې کوزې کوي. توحید هغه عقیده ده، توحید مطلب د الله یوازې بندګي کول، الله یو ګڼل په باچایي کې او د عبادت په حق کې. لکه اوس ګوره د مکې مشرکان رسول صلی الله علیه وسلم سره د هغوی څومره دشمني وه. قرآن کې ځای په ځای دا خبره شتي، ځای په ځای چې کله تاسو قرآن لولئ که نه او تفسیر او ترجمه مطالعه کوي، ځای په ځای دا خبره چې د مکې مشرکانو دا خبره منله چې الله زموږ رب دی. د مکې مشرکانو دا خبره منله چې الله موږ پیدا کړي و، الله خالق دی، الله رازق دی. اخر د دوی سره بیا مسله په څه کې روانه ده؟ مسله په دې کې ده چې دوی دا هر څه منل، خو سره د دې د الله سره بوتان شریک کړي، د الله سره بندگان شریک کړي، د الله سره ګټې ونې شریکې کړي، هغوی مسلمانان ونه ګڼلی شو. اوس یو سړی ځان ته مسلمان وي او کلمه وایي او د الله سره برخدار جوړوي، نو د ده د کلمې او د ده د اسلام منلو دله څه فایده ورکړه؟ که دې دا وایي چې زه خو دا منم چې الله زموږ رب دی، نو دا خبره خو ابوجهل هم منله چې الله زما رب دی. که یو سړی وایي زه خو دا منم چې الله رازق دی، نو دا خبره خو ابولهب هم منله چې الله زما رازق دی، رزق راکوي. مسله به هغوی کې څه وه چې د الله سره نور برخداران جوړ کړي او په ده کې هم دا مسله ده، خو دې ځان ته مسلمان وایي. صرف فرق دا دی، په ده کې هم دا مسله د الله سره برخداران جوړ کړي دي. نو فرق د کوم ځای نه راغلی؟ فرق چې کوم موږ او هغوی کې راځي هغه دا دی چې موږ دغه خبرې منو کومې چې هغوی منلي، نو د هغې د لاسه موږ د الله سره څوک برخدار نه ګرځو په عبادت کې، کائنا من کان، که هغه هر څوک د الله سره برخدار په دې کې نشته. د الله حق دی خالص، د سجده لګول، د تندې ټیټول، د یریده په داسې طریقه لکه څنګه چې د الله نه پکار ده، د توکل، د عاجزي، د هر څه یوازې د یو الله حق دی، دې کې بل څوک نشي شریک کېدی. که هغه هر څوک د رسول صلی الله علیه وسلم نه غوره په دې مخلوقاتو کې بل څوک نشته. دا خو زموږ ټول ایمان دی، خو بیا هم ګوره موږ مخلوق وي مخلوقاتو کې. اوس که څوک رالېږي دا رسول صلی الله علیه وسلم د الله سره برخدار جوړي، څومره ظلم یې وکړو. یو به راشي ویل به چې یاره تاسو د پیغمبر سره محبت نه کوئ. نه، خبره د دې نه ده، خبره د دې ده چې خالق دی، مخلوق دی. موږ د پیغمبر سره ډېر محبت کوو، ځان ته قربانو، خو آیا اوس داسې کار روا دی چې موږ دا مخلوق راوالو او خالق ته ورسوو؟ رسول صلی الله علیه وسلم پخپله د الله بنده و، دا خو تاسو هم منئ، موږ یې منو، هر بلکې ماشوم یې مني. او الله قرآن کې وایي تبارک الذي نزل الفرقان على عبده، برکتونه والا دی هغه ذات چې دا قرآن یې په خپل بنده رالیږلی. ګوره پیغمبر ته یې بنده ویلی دی، نو چې د پیغمبر نه څوک اوچت نشته او دا پیغمبر ته د الله سره برخدار نشي ګرځولی، نو بیا ما ته بل څوک وښایي هغه ته څنګه برخدار ګرځي؟ لوی ځوان، پیر بابا، بل بابا او فلانه او علانه چې څومره ذکر کې، د دوی ذره برابر د الله په باچایي کې برخه نشته. قرآن کې الله دا خبره موږ ته ذکر کړې ده، سورة الروم کې الله وی دا غلام چې دا مرې، پخوا به دا غلامانو، اوس خو نشتي، خلکو په پیسو باندې اخیستو، یا به چېرته مسلمانانو کافرانو سره جنګ وکړو، به یې کې به راوستو. الله وی دا غلام ستاسو په شان انسان دی. دې مثال ته ګوره، دا غلام ستاسو په شان انسان دی. آیا ته دا غلام په دې خپل جیداد او مال کې ځان سره برخدار ګرځې؟ نه ګرځو مونږ. غلام پرېږده، زه دا خو الله موږ له غلام مثال راکړو چې زمونږ په شان دی، آزاد دی، زمونږ کلیوال دی، او زمونږ نسبي دی، او د دې نه م رانږدې شه زمونږ خپل دی، او د دې نه م رانږدې شه زمونږ رور دی. رور د یو مور پلار نه پیدا دوه کسان دي، خو د دوی جیدادونه جدا دي. دوی کې دا یو د دې بل برخه ځان سره مني؟
راشه موږ به مرګونه کوو. ولې؟ ځکه چې د دعوه کړې ده چې 15 فوټه پکې زما ځای دی، 15 فوټه موږ به مرګ کوو. او د الله سره ته مخلوق شریک کې، بیا دې له نوم د عبادت ورکې، بیا دې له نوم د بزرګۍ او د دیندارۍ ورکې. څنګه الله په دې راضي شي؟ څنګه به تا نه الله راضي شي او تا د هغه په باچایي کې مخلوق شریک کړی دی؟ مونږ خو ګوره زه مخلوق یم، مخلوق ځان سره نه منم چې زما جیداد کې دې ما سره شریک شي. ته مخلوق یې، ته مخلوق نه ماني، نو د خالق سره مخلوق څنګه برخه ده؟ د الله سره د هیڅ چا برخه نشته په باچایي کې. یک یوازې مونږ وایو منځ کې قل هو الله احد، ووایه الله یک یوازې ده، یک یوازې په باچایي کې. د بندگان چې کوم عبادت کوي په دې کې، په نومونو کې، په صفاتو کې، په شان کې، په ذات کې د الله په شان څوک نشتی، نه د الله سره څوک برخه دار. ټول نه اولنۍ لار ده. او زه تاسو ته د زړه د کومې نه د یو ورور، د یو ملګري، د یو مشر، د یو کشر په حیثیت دا خبره کوم چې توحید مضبوط راونیسئ. ولې؟ چې کله یو سړی مړ شي که نه او د ده عقیده صفا وه او نور ګناهونه یې کړي، نو امید دی چې الله به یې وبخي. خو که چېرته ده د الله سره برخدار جوړ کړی، د الله نه علاوه نورو ته سجدې لګوري، د الله نه علاوه نورو ته په هغه کارونو کې را مدد شویلی چې هغه د الله خاص کارونه دي، یا یې طوافونه کړي د درګاهونو دربارونو نه، یا یې داسې عقیدې ساتلي په مخلوق پورې چې هغه صرف د الله دپاره دي، یاره که د 1000 کاله نور عبادتونه کړي دی به جهنم ته ځي که به دې حال مړ شو. توحید واورئ، توحید څه ته وایي؟ د توحید دپاره خو الله موږ پیدا کړي، الله موږ د توحید دپاره پیدا کړي. یو سړی به وایي چې دا خو بله ورځ خبره کېده چې الله موږ خپل عبادت له پیدا کړو. نو عبادت څه ته وایي؟ خالص د الله بندګي کول. توحید دپاره خو الله موږ پیدا کړي. د دې توحید لوز الله زموږ نه په عالم ارواح کې اغستی. دا خبر په سورة الاعراف کې الله وی وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. قرآن کې دا خبره ده، حدیث کې د رسول صلی الله علیه وسلم وی کله چې الله رب العزت آدم علیه السلام پیدا کو، د هغه دا ټول بچي الله هغه ته ښوولي، دا ټول چې څومره انسانان دي الله هغه ته ښوولي، په عالم ارواح کې ودي، دا ټول یې ورته ښوولي د هغه مخې ته. بیا الله د دې ټولو نه د یوې خبرې لوز واغست او ټول یې ګواهان کړو. الستو بربکم، زه ستاسو رب یم که نه؟ قالوا بلى شهدنا. دی ټولو دا وی او یا الله موږ په دې باندې ګوایو چې ته زموږ رب یې. توحید دا دی چې په عالم ارواح کې الله رب العزت زموږ ټولو نه لوز د دې خبرې اخیستی چې زه ستاسو رب یم، زما به یک یوازې بندګي کوئ، زما سره بل څوک برخدار نه جوړوي. دا هغه فطرت دی چې الله به موږ پیدا کړي. او ځکه ګوره حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وی کل مولود یولد علی الفطره، هر ماشوم په فطرت پیدا کیږي. یعنی که یو ماشوم پیدا شو که نه او تا داسې پرېښو، داسې دې پرېښو، نو دی به دا خبره د په فطرت کې پرته ده چې عبادت د مخلوق نشي کېدی، ځکه چې مخلوق زما په شان دی. عبادت د خالق به کېږي چا چې زه پیدا کړی یم. خو رسول صلی الله علیه وسلم مور پلار ته یا یهودی جوړ کړي، یا ته نصرانی جوړ کړي، یا ته مجوسی جوړ کړي. دا د فطرت خبره. لکه زه اوس تاسو ته ګوره ښه دا خبره واضحه کړو. یو سړی دی هغه قبر ته پروت دی، یا ونې او ګټې ته پروت دی، صحیح شو، او د هغې عبادت کوي. عقل او فطرت بغیر د دې نه چې ته قرآن او حدیث واورې، عقل او فطرت دا وایي چې ګټه به دله څه ورکړي، ونه به دله څه ورکړي، د خاورو ډیرې به دله څه ورکړي. دا پلانې پیر او بابا او ولی او نیک عمله سړی ښه سړی و، موږ دا خبره نه کوو، اخو مړ شوی دی او هغه د ده په شان او اوس د ده نه زیات کمزوری دی، د ده نه زیات کمزوری، ابه دله څه ورکړي. دا خبره عقل او فطرت وایي.
کنه زما خبره غلطه ده. عقل او فطرت دا خبره مني. لکه یو سړی تا ولمبو، تا وله کفن ورکو، تا خښ کو د خاورو د ډیري لاندې دې کېښودو، سبا ته درته ولاړې دنه چې دی بچي غواړي، دنه رزق غواړي، دنه برکت غواړي. دا کوم عقل دی چې هغه دومره محتاج و تا ته تا اړو راړو لامبو دی، هغې کې طاقت نه وه، هغې کې ساه نه وه، بیا دې په کپړو کې بند کو کښېدې د خاورو لاندې، ده کې څه حرکت نه و. دې تا له د کوم ځای نه بچي درکوي، په دې خو ما لږ پوه وکړه که دې تا له څنګه رزق درکوي، ما خو مې پوه وکړه که دې څنګه ستا مشکلات حل کوي، ما خو مې پوه وکړه که ته څنګه دته را مدد شوی، دې ستا خبره څنګه اوري، ما خو مې پوه وکړه که. او ځکه ګوره ما ملګرو ته ورځ درس کې دا خبره کړې ډېره اهمه ده، بیا یې درته کوم. یو سړی لاړ یو دربار او درګاه له د یو بزرګ، او هلته ولاړ دی او چغې ویي دته چې ما له پلانې کار وکړه، ما له پلانې کار، او مالګې سټي او نذرانې او منښتې او طوافونه، او تاسو به لیدلي. اوس زما سوال ستاسو ټول نه دا دی، په دې خبره کې به سوچ کوئ. دې هغه ته چغې ویي، سړی مړ دی، او دا چغې قرآن او حدیث قرآن کې مړي نه اوري. صحیح شو؟ زمونږ به دلته بل پرز داسې ومنو د ده سره د خبرې لپاره چې ده واورېده. صحیح شو؟ هسې منو یو څو سیکنډو نه چې دې مړي ستا خبره واورېده، نو چې واوري بیا به څه کوي؟ جواب به درکوي. نو چې جواب تاله درکړي ته به یې واوري؟ چې تاله جواب درکړي ته به یې واوري؟ ولې نه اوري؟ هغه دنه خاورو کې دی ګن، هغه مړی که خبرې وکړي ته ژوندی نه اوري، نو ستا د ژوندي دی دا مړی څنګه اوري د خاورو لاندې؟ نو بیا خو هغه ژوندی دی او ته مړی، مړ بیا ته یې، ځکه چې ستا هغه واورېده او ته د هغه نه اوري، نو بیا هغه خاورو لاندې چې پروت دی هغه ژوندی دی او ته مړ یې. عجیبه فلسفه ده. منګه خښ کو منګ ولمبو، زمونږ په شان مخلوق، زمونږ په شان انسان، یاره وي پیر صاحب دې الله وبخي د اخري ورځو کې ډېر بیمار و، ډېره سخته یې تېره کړه، ډېره سخته، الله دې وبخي. بیا د پیر صاحب قبر ته دی ولاړ دی، ما له روغ صحت راکړه. اوس دا کم منطق دی؟ زه خو یې پوه نه شوم، که تاسو یې پوه شئ ما پوه کړئ. دی خو وایي چې پیر صاحب په اخري ورځو کې ډېره بیماري تېره کړه. اوس دې تللی دی د هغه بیمار پیر صاحب چې اخري ورځو کې بیماري تېره کړې وه او ځان یې ښه کولی نه شو، په هغې کې مړ شو، دی اوس هغه ته وایي ما له روغ صحت راکړه. هغه ته وایي نه، وایي د ده د قبر کاڼی چې وسټې نو ستا مسله حل کېږي. څوک وایي دلته چې لاړ شي او میخ وټکې، لکه خبره دې هم نه ده کړې، هغه قسم ته دی د هغه چغې وهل، لاړ شه میخ ټکوه. خبره مې ویډیو ولیده او دومره میخونه خلکو پرې دیوالونو ټکوالي. سبق یې که ته دا وایې چې ستا حاجت او مراد پوره کړي دا پلانې او علانې، نو ته به هلته میخ ټکوې. هسې دا فطرت او عقل مني؟ الا دا چې مشران چاته دا قصې وښیي، هغه پې بیا لګي دې پې هم شکي، زما دې په الله قسم دې پې شکي، خو ظاهره کې دا خبره کولی نه شي، یېرېږي. که زه دا ووایم نو خلک به راته وایي چې له تا څه قیصه راواغسته. یو پکې دی د هغه دربار او درګاه سره پرتوګونه خلکو جوړن کړي دي، پنجاب کې دی که په سیند کې دی، کېدای شي تاسو هغه ویډیو لیدلی. ته به هلته ځې پرتوګ به خپل جوړندې، نو ستا حاجت به پوره کېږي. اوس دې کې څه کمال دی چې پرتوګ به جوړندې؟ نو دا اوس ما ته پته نه شي، دا د هغوی نه تپوس کول. یو دا دی تاسو ماسخوتن منظر راغلی، فرق ته ګوره، ته رالې د خالق درله، دا د مخلوق در نه دی. سجده دی ولګوله، مونځ دې وکړو، ودې چړل پکې، الله ته دې فریاد وکړو. یو دا غوښتنه ده او عبادت، یو دغه دی مخلوق په مخلوق پسې تللی دی او پرتوګ یې ورته جوړن کړی دی. دا عقل مني؟ دا فطرت مني؟ اخر هغه چغه موږ نه منله، نو اوس د پرتوګ مسله پکې راووته. یو دی دغه خواله چې ورځي، نو شک هلته یو کس ورسره خوا کې ناست هغه سره صوباړی، نو هغه به دله دا ککرۍ وایي، نو حاجت به دې پوره شي. نو هغه ما لیدلی بره ناست دنګ او دا خلک دې سې راځي کته او هغه صوباړی کړنګ به لګوي، سر دې ورته راچي.
او سمه ګڼه ده. عقل چرته لاړ؟ د دین خبره خو که موږ کوو د قرآن او حدیث، یاره وایي دې خلکو دین خراب کو. عقل چرته لاړ؟ ګڼه ده ګڼه. هر سړی غواړي چې زما دا سر ووایي، ګڼه د دې روانه ده. او خوش قسمت دی چې د چا د ککرۍ نه کړنګ وباسي. او یو دا وګوره، دې ماحول ته وګوره، دا فطرت مني. فطرت دا ماحول مني چې د الله بندگی کیږي، د الله عبادت کیږي. لکه دا تندی دې ولې الله ته ځمکه باندې کېښود، وایي ځکه چې دغه الله پیدا کړی یم. دا خبره منلی کیږي. خو ته ولې قبر ته سجده لګې؟ اخو ستا په شان مخلوق دی، اخو مړ دی. ښه، د مړي خبره به پرېږدو، د مړي د دې خبرې نه به مو واورو. ته ژوندی، زه ژوندی یم، صحیح شو؟ په منځ کې چې دیوال لا شي، ته زما غږ اورې؟ زه ستا غږ اورم؟ ته هم ژوندی، زه هم ژوندی. څنګه اخر منځ کې چې یو مړ شي، هغه بیا د ژوندو خبرې اوري؟ اخر دا څنګه کېږي؟ په دې څه دلیل؟ تعلق د هغه ذات سره جوړ که. الله څه وایي؟ الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله یوازې د عبادت حقدار دی. ولې؟ الحي همیشه ژوندی دی، مرګ پرې نه راځي. که ته د چا سره تعلق جوړ کړي داسې لکه کوم چې د الله سره دی، او دی مړ شو، نو بیا نو مرګ خو په الله نه راځي. القیوم دا څومره چې نظام چلیږي او تدبیر کوونکی، نظام چلوونکی هغه دی. خوب خو پرېږده، د خوب دا سر دا جټکه دا پرکالی دا پرې نه راځي. لکه اوس ګوره، تا یو ژوندي انسان ته خپله مسله ووایي، مسله دنیوي ده، خو موږ یو بل ته وایو که یاره داسې کار وکړه، زما د پلانې کار وکړه، یاره که تا هغه پلاني ته وینا وکړي، دا خو روا ده، د هغه په طاقت کې دا ژوندی دی. سبا له پسې ته ورغلې، تا ورته ووایي ګوره یاره ما تا ته پرون هغه کله خو ما نه هېر شي، خبره ته هېره شو، د الله نه هېرېږي نه. ښه ما تا ته پرون هغه کار ویلی، یاره وایي زه ویده شوی یم بیا پاڅېد. دا زه د ژوندو خبره کوم، وایي زه ویده شوی یم او خبره مې بلکل د ذهن نه وتې ده. رب هغه ذات دی چې په هغه خوب نه راځي. تا ته ما دغه پلاني کار ویلي، تا ونه کړو، وایي ما کوو، خو هلته یو کس دی هغه ډېر زورور دی او د هغه نه ویرېدم، هغه وایي چې نه به کې. رب هغه ذات دی چې هغه د چا نه نه ویرېږي. څنګه موږ دې سره پرېږدو او مخلوق ته لاړ شو؟ زه بار بار دا خبره کوم، سزا د دې خبرې چې کله دې د رب در پرېښودو که نه، نو کله به د یو په درې، کله به د بل په درې، او در په در به. او چې کله دې د الله در راونیو که نه، دقه یو در به عزتمند به، نه به ذلیله کېږي، نه به مخلوق ته سجدې لګوي لکه څنګه چې تاسو د ویډیوګانې کتلي دي، نه به د چا د قبرونو نه تاویږي، نه به دله څوک سر وهي، نه به دله څوک ګزار درکوي، نه به دله څوک پیسې خوري، نه به د سره څوک زیاتې کوي، نه به درته د دروغو کیسې کوي، نه به د پورې مسخرې کوي. ښه په حیا او په عزت کې به ژوند تېرې، خالص د خپل رب بندګي به کوې. ته چې جومات ته رالې او ووتې، عزت دې ښه سیوا شو، عزت دې کم نه شو، ښه سیوا شو. خو چې کله ته د مخلوق درله ورلې، نو څومره ته ذلیله شو. هغه یو ویډیو به تاسو لیدلی دی، د پنجاب کې یو درګاه ده، او پته نه شي چې کومه ده، کوم دا مشهور دربار کوم دی هلته؟ داتا گنج بخش هغه دی، داتا دربار. د هغې هغه دروازې چې کولاو شوي، په دې چې څوک ننوځي، دا جنت دروازه ده. ویډیو به تاسو لیدلي، نو هغې ته خلک ولاړي، پولیسانو ته ولاړي چې دا دروازې کولاو شي چې غوغا نه وي جوړه، ځکه چې هر سړی وي چې زه به جنت ننوتې. اوس دا خبره عقل مني، تاسو ماته وایي الله به کور کې ناست، دا فطرت مني. یعنې زه جنت ته ننوته غواړم، او یو انسان چې یو څو کاله مخکې مړ دی، دا هم نه دی چې سوونه کلونه شي، د هغه د قبر او د در او د دربار په دروازې چې ننوځم، جنت ته ځم. که دا کار کېدی که نه، او داسې وې، نو د دې بیا ډېر حقدار رسول صلی الله علیه وسلم چې څوک د هغه د روضې په دروازه ننوځي، دی به جنتي. خو داسې خو څه نه دي راغلي.
نو دی بیا څوک دی الغرض د ذلت خبره مې کوله نو چې له دروازې کولاو شي که نه او دا پولیسان او دا دننه درباریان کوم چې پیسې به دې ګټي حقیقت دا دی هغوی دې دروازو دې غاړو ته ولاړ دی چې کم یو راننوځي به دې سټ کې ووایي زر زر او به دې سټ کې ووایي او به دې سټ کې ووایي هسې ما سوچ کوو دې ذلت ته وګوره دا خو د دنیا ذلت دی چې د آخرت هغه به څه دی دا ذلت ولې په دوی الله مسلط کو چې کله دوی د الله در پرېښودو نو دغه ځکې ذلیله شو او د الله در هغه عزت او عزت توحید د توحید دپاره خو الله پیغمبران رالیږلي دي الله وی په قرآن کې وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون هر پیغمبر چې الله ما لېږلی دی نو اولنۍ خبره ورته موږ دا کړې ده چې د عبادت حقدار یوازې زه یم زما بندګي وکړي د دعوت شروعات ته دې ځینه کېږي ولقد بعثنا في كل أمة رسول أن اعبدوا الله هر امت ته ما پیغمبر لېږلی دی یا الله ولې دې لېږلی دی چې زما بندګي وکړي مونځ وروسته دی روجه وروسته ده زکات جهاد حج اذکار صدقې جړاګانې یراتو هر څه وروستو دي اولنۍ خبره څه ده خالص د الله بندګي د دې لپاره پیغمبران لېږلی شي زه تاسو ته به طور نمونه یو څو ایتونه بیانوم او دې کې سوچ کوه الله د ډېرو پیغمبرانو تذکره کړې ده چې ما لېږلي دي هغوی څه ویلي دي لقد أرسلنا نوحا إلى قومه الله ما نوح علیه السلام دغه قوم ته لېږلی هغه څه ویلي چې روجې نیسئ شروع یې دې ځینه کړې وه مور پلار سره ښه کوئ لین دین صحیح ساتئ دا وروستنۍ خبرې دي ځکه چې دا هله قبلیږي چې کله بنیاد برابري هغوی شروع د بنیاد نه کړې ده څه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هغه دا چغه وایلې وه چې ای قومه زما بندگی و خالص د الله کوي د الله نه علاوه څوک د عبادت حقدار نشته سورة الاعراف کې مخکې راځي وإلى ثمود أخاهم صالحا الله وایي ما سمودیانو ته د هغوی ورور صالح علیه السلام لېږلی څه ویلي ده قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره یا ای قوم زما خالص د الله بندگی به کوئ د هغه نه علاوه څوک د عبادت حقدار نشته مخکې الله وایي وإلى مدین أخاهم شعیبا مدین ته الله وایي ما شعیب علیه السلام لېږلی و څه ویلي وي الله هغه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ای قوم زما بندگی خالص د الله کوي د الله نه علاوه څوک د عبادت حقدار نشته د انبیاو دعوت دا دی الله رالیږلي دی دپاره او ځکه دا د بعضو دعوتګرو غلطي ده چې کله چاله دعوت ورکوي که نه شروع د نور څه نه وکړي اول په کار دی چې د قوم عقیده درسته شي لکه زه اوس تاسو سره کېناستم ستاسو ورور ستاسو خیرخواه ستاسو ملګری غواړم چې تاسو دین او دنیا دواړه وګټئ او نصیحت مې شروع کوو لګیم او بنیاد مې پرېښودی دی نه طریقه به زما برابر کړئ چې زه تاسو سره خبره د بنیاد نه شروع کوم نو که بنیاد زمونږ کې د چا کمزوری نو هغه به برابر کړي نو را روانو خبرو باندې که عمل وکړي نو هغه به له فایده ورکوي رسول صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل رضی الله عنه لېږلی یمن ته معاذ بن جبل لېږلی یمن ته د دعوت لپاره نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي صحیح بخاري کې دا روایت دی وایي ته داسې قوم پسې روان یې چې هغه اهل کتاب دي یمن کې اهل کتاب دي دی ورته ولې ووایي معنی چې د اهل کتابو سره علم شتي نو ګورئ ځان سره ښه پوهه ویسه هغوی به سره ماریزې کوي باس به کوي خو یو خبره دا یاده که معاذه اولنې دعوت به له دې خبرې ته ورکوي ان یوحدوا الله تعالی چې بندګي به خالص د الله کېږي معاذ ته دا ونه وي چې شروع د فلاني او فلاني
نه شروع د توحید نه بیا ورته معاذ کدی د لومنلا نو بیا ورته ووایه چې الله په تاسو باندې 15 منځونه په ورځ او شپه کې لازم کړي دي خیال هم دی که نه وایي کدی د لومنلا مطلب دا دی کدی نه یې منلي نو بیا وله منځونه فایده نه ورکوي نو بیا یې ورته ووایي او وایي که د مانځه د لومنلا نو بیا ورته ووایي چې الله د دوی په مال کې زکات فرض کړی دی چې مالداره وی غریبانه ونه ورکوي کدی ومنله ځکه ګوره یاده که کم سړی چې منځونه نه کوي دله باقي عبادات فایده نه ورکوي حدیث کې راځي د قیامت په ورځ د الله په حقوق ګوره حقوق دوه قسمه دي یو د بندګانو حق یو د الله حق د بندګانو په حق کې د قیامت په ورځ اولنی تپوس به د وینې کېږي د وینې چې تویېږي او بیا زموږ د پښتنو خو تپوس مه کوه موږ ته خو د یو بل وینه تویول یعنې دومره اسان دي چې زه څه ووایم خو چې ته فیسبوک کولاوې او چې ته نیټ کولاوې زموږ د دې بدبخته قوم به دا کیسه ییني هلته 2 مړه او دلته 3 مړه هلته 4 مړه او هلته 15 مړه د کور په مسله 2 ورونو یو بل مړه کړي تره زامنو یو بل وجلي ماما زامنو یو بل وجلي دا کیسه رواني اولنی تپوس د الله د بندگانو د حق په باره کې چې به کېږي هغه تپوس د څه دی هغه د وینې دی او د الله په حقوقو کې اولنی تپوس هغه به د مانځه په باره کې کېږي رسول وسلم وایي که دغې کې کامیاب شوې نو مخکې کامیابي او که په دې کې کامیاب نه شوې نو مخکې ناکامې د توحید دا عقیده دا ګناهونه ریجي او دا خو ما ورته ټول غواړو چې زموږ نه ګناهونه وریجي الله اکبر زه درته یو حدیث ویم امام ترمذي راوړی دی او دې ته غوږ کښېږده دا حدیث قدسي دی حدیث قدسي هغه حدیث ته وایي چې رسول وسلم وایي الله وایي الله دا خبره کوي یبن آدم ای د آدم بچیه دې ته غوږ کښېږدی ښه لو اتیتني بقراب الارض خطایا که ته د قیامت په ورځ زما خواله راشي او د ځمکې د ډکوالي په اندازه دې ګناهونه کړي یاره کو دې سړي څومره ګناهونه کړي زما خواله رالي او د ځمکې د ډکوالي په اندازه تا ګناهونه کړي دي ثم لقیتني لا تشرک بي شیئا او ما سره میلاو شوې په داسې حال کې چې ما سره دې برخدار نه دی جوړ کړی خالص زما عبادت دې کړی دی لاتیتک بقرابها مغفره زه به دله د ځمکې د ډکوالي په اندازه بخښنه درکوم دا توحید دی الله سره یو سړی میلاو شو او دومره ګناهونه یې کړي دي خو هغه ګناهونه ټول د شرک نه لاندې دي شرک یې نه دی کړی صرف یې که تندې ټیټ کړی دی او که عبادت یې کړی دی الله یې کړی سره د ګناهونو الله وایي زه به دې وبخمه که غواړې چې الله دله ګناهونه وریجوي که نه نو خالص بندګي به د چا کوې هغه د الله کوې اصل زموږ دغه حال دی سهار ماښام ګناهونه دي سهار ماښام نافرمانیانې دي خو چې یو سړی الله ته مخامخ شي د شرک سره قرآن کې الله وایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله شرک چاته نه بخي یو سړی چې په شرک باندې مړ شو که نه الله یې قطعا نه بخي دا د الله فیصله او د شرک نه علاوه ګناهونه الله وایي که زه یې وغواړم زه به دې معاف کوم کم سے کم چې سړی د دې دنیا نه داسې لاړ شي چې موږ خو دا امید کولی شو چې الله به یې وبخي یو سړی د شرک په عقیده مړ شو ته د امید کولی شي چې الله به وبخي دا خو الله وایي زه یې نه بخم هغه پلیته ګناه شرک چې یو سړی په شرک مړ شي د ده دپاره بخښنه نشي غوښتی ما كان لنبي ما كان لمؤمن ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى الله وی پیغمبر له ندی مناسب پیغمبر له مؤمنانو لره ندی مناسب چې یو سړی په شرک باندې مړ شي او دوی ورله بخښنه غواړي ځکه زه بخښم دومره لویه ګناه ده عقیده د توحید تاسو کې هر سړی به دا غواړي چې رسول الله وسلم زموږ سفارش وکړي که نه نه غواړي موږ خو دا سوال کوو چې یا الله د پیغمبر سفارش موږ ته نصیب کړه اوس دې حدیث ته غوږ کېږده
رسول صلی الله علیه وسلم نه ابو هريره رضی الله عنه تپوس وکړو ویا رسول الله ستا د سپارش د قیامت په ورځ په دې خلکو کې ډېر حقدار څوک دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویي او دې ته غوږ کېږده اسعد الناس بشفاعتي یوم القیامه د قیامت په ورځ زما د سپارش ډېر حقدار په خلکو کې هغه څوک دی من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه او نفسه صحیح بخاری کې روایت چا چې لا اله الا الله وي د زړه د کومې نه چې د الله نه علاوه د عبادت حقدار بل څوک نشته او د دې په سوري کې ژوند تېر کړی زه به دې سړي د سپارش کوم لا اله الا الله صرف په خوله باندې ویل نه دي ګورئ هغه اوله کې چې ما کومه خبره کړې وه قلبي اراد یو سړی وایي لا اله الا الله او بیا سجده لګوي معبود ته ده په لا اله الا الله عمل کړی لا اله الا الله څه مطلب دی الله نشتی اله د عبادت حقدار الا الله مگر یو الله دا ته په خوله وی عمل د دې سړي دا دی چې کله یو در باندې سجده کله بله در دې دا خبره مني د زړه نه خو په جبو لا اله الا الله او پیر بابا راورسي لا اله الا الله لوی ځوان را مدد شي لا اله الا الله او عقیده په تعویز او په ګټه او په کاڼي او په ونه ده دا ته څنګه لا اله الا الله ګوره موږ په هر مانځه کې په هر رکعت کې سوره فاتحه وایو څه وایو موږ ایاک نعبد و ایاک نستعین یا الله موږ خالص ستا بندګي کوو موږ خالص ستا بندګي او چې ردي ځینې ووتې او بیا کله یو ځای کې سجده لګوي بل ځای کې طوافونه کوي بل ځای کې دعاګانې غواړي د مخلوق نه ته په دې خبره کې رښتینی چې زه خالص ستا بندګي کوم نه ته خو دروغجن یې دا او تاسې په خوله وایي چې یا الله زه خالص ستا بندګي کوم ته دروغجن یې توحید په اوچتو کارونو کې د خیر په کارونو کې د ټولو نه اوچت کار توحید دی او په بدو کارونو کې د ټولو نه لوی بد کار الشرک دی زه به د دلیل کړم دواړه حدیثونه صحیح بخاري کې دي د رسول صلی الله علیه وسلم نه یو کس تپوس وکړو ای العمل افضل په دې اعمالو کې د ټولو نه بهترین کوم یو دی جواب ایمان بالله ورسوله په الله باندې ایمان چې صرف دغه بندګي وشي او دغه په رسول باندې دا ټول نو اوچت عمل ها بل پیر د رسول صلی الله علیه وسلم نه چا تپوس وکړو ای الذنب اعظم عند الله په دې ګناهونو کې د الله په نزد د ټولو نه اوچته او لویه ګناه کومه یوه ده وی ان تجعل لله ندا وهو خلقک چې ته د الله سره برخدار جوړ کړي او دغه الله ته پیدا کړی دا په ګناهونو کې لویه ګناه د ځان ته لرې ساتي ګوره موږ فریاد کوو سهار ماښام چې امن نشتی برکت نشتی دا مسله دغه مسله ده د دې نور هم ډېرې لارې کیدی شي او اسباب کیدی شي یو وجه د برکت د نه کیدو هغه دا دی چې عقیدې کمزوري شوي دي ولې نشتي دا پیري مریدي دا درګاهونه دربارونه زموږ په علاقو ملکونو کې لوی تجارت د خلکو نه مالونه مو خوړو د خلکو نه عزتونه مو خوړو واغستو او د خلکو دین مو خراب کړو موږ درته چغې وو چې خپل دین مه خرابوه خپل عزت مه خرابوه خپل مال مه خرابوه لږ قرآن ته رجوع که حدیث ته او د عقل لږ استعمال ګوره ته چې کله ننوځې دربار ته نو هلته یو دوه درې نشهیز ناسي درباریان د چرسو بوجۍ سهار ماښام هغوی بنګ او چرس کې او دا ګډ ویښته او د وران شکلونه نو هغوی له به ته څه لږې ډېرې پیسې لازم ورکړې او چې څومره ته شوړه مضبوطه ورکړې نو دومره حاجت زر پوره کړي سوال چې دا قبر والا زما حاجت پوره کوي او ستا حاجت پوره کوي نو دا مریدان چې ورسره کوم ناست وي دا حالات ولې نه جوړوي هغوی د چرسو او د بنګو بیخ وویستو او بد حال ناست ډبې پروت دی چنده برای دربار چنده برای دربار هغې کې به 10 روپۍ دا خلک وراشي چې کوم را روان دي بیا به دا 10 روپۍ چې ور واچوري دله به بابا صاحب زوی ورکوي خبرې ته سوچ کوئ ښه دی به 10 روپۍ ورچوي بابا صاحب به څه ورکوي اخر د دې چندو دا سلسله ولې نه بندېږي بابا صاحب له پکار دی چې داسې څه ترتیب جوړ کړي
چې دا درباریان د دې ډبونو او د دې چندو نه خلاص شي او خلکو له بچی ورکوي، خلکو له بچی ورکوي. دربار له چې ورلي بهر سیکورټي والا ولاړ دي، کلاشنکوف ورسره دي او تماچې او ډوړې، څه چل دی هلکه؟ تالاشي یې دي، تالاشي واغسته چې څه خو شتي نه، بس موږ دننه روغ رمټ ورلو. اوس بیا چې ورلو نو یا الله هغه یې وایي چې یا الله زوی راکړه، یا الله رزق مې کمزوری، یا الله یره راباندې عفوا زه خو د الله نومونه ځکه الحمدلله زموږ په خوله عادت ته، هغه دغه بابا صاحب ته، بابا صاحب زوی راکړه، بابا صاحب یره راباندې راغلی امن راکړه، بابا صاحب رزق کم شوی دی پراخه کړه. بابا صاحب که دا کارونه کولی شوی بهر د سکورټۍ ته ضرورت و؟ نه. ما ته یو ملګري قصه کوله، پته تاسو زما په درسونو کې اورېدلي که نه؟ هغه ما ته وی زموږ په کلي کې یو بابا و، د هغه په قبر باندې آبادي جوړه شوې وه، پوره دربار و که نه، نو په هغې باندې هغه قیمتي فانوس لګېدلی و. هلته خلک د غریبۍ نه مري، خو په دغه ځایونو کې چې کومې خرچي کېږي که نه ای تپوس وکړو. قیمتي فانوس لګېدلی دی، نو چېرته څوک نشهیز راغلی دی، هلته خو نشهیز کې تاسو ته خیال وي روډ کې وسپنه څه شی دا د پرېږدي نه راوباسي او خرڅوي. نو دی چېرته د شپې دغه دربار ته ننوتلی او د فانوس یې پټ کړی او غټه غوغا په کلي کې وي جوړه شوه، پولیس راغلو، سړی را پیدا کړو. چې سړی را پیدا کړو تاڼې ته یې بوتو، تا دا چل کړی، تا دغه چل کړی دی او تا د بابا بېعزتي کړې ده او تا داسې وي. هغه ورته وي چې که ستاسو دا بابا داسې وی لکه دا څنګه چې تاسو وایئ او تاسو په ما دعوه کوئ چې دی غل دی او غلا ما نه ده کړې، خلکو غوره ټینګ کړی، هغه منکر و. نو زه چې د ده په سینه ختمه ودرېدم، ده زه د خپې نه ولې نه رانیوم، زه چې د په سینه ودرېدم او فانوس مې پټاو، نو خو ده به زه داسې د لاس مې راویستی زه مې رانیولی غل زوی څه کې. سوچ وکړه د نشهي څنګه خبره وکړه، دا خو هغه ځان د بچ کولو دپاره وکړه، خو زما او ستا دپاره پکې درس دی، زما او ستا دپاره پکې درس دی. که غواړې چې برکت، امن و امان او ښایسته ژوند هغه دې نصیب شي، نو عقیده د توحید بساتي. الله وی ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا، کچرته دې کلي والو پخواني کلي الله ذکر کوي چې تباه کړي، کچرته دوی صحیح ایمان راوړی توحید یې منلی وی، دا مونږ چې باز کړو او زمان یې یېرېدلی وی، لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. الله وی ما بوله د اسمانونو برکتونه مو ورکړی او د ځمکې نه به ونه مو راویستی. که غواړې برکت د اسمان او برکت د ځمکې، نو څه به کې عقیده به د توحید ساتي. قبر کې هم ګوره اولنی تپوس د توحید دی، کوم ځای کې دی؟ رب دې څوک دی؟ د توحید دی. رب دې څوک دی؟ د دې جواب به ګوره اله ورکوي سړی چې دې جواب خو ډېر اسان دی، چې رب مې الله دی. نه، د دې جواب به اله ورکوي چې د دې رب دې خالص بندګي کړي، نو ته به ښه ډاډه ووایې، الله دې موږ له دغه طاقت راکړي، ښه ډاډه به ووایې چې زما رب الله دی. نو اخرنۍ خبره زما تاسو ټولو ته نصیحت دا دی، د زړه د کومې نه چې عقیدې خپلې خالص هغه د توحید ساتئ، د شرک نه ډډه وکئ، او که په خپلو بچو مین یئ، که په خپلو ښځو او مور پلار باندې مین یئ، نو د جهنم نه بچ کئ. الله قرآن کې یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، خپل ځانونه او خپل اهل او خاندان د اور نه بچ کئ. د اور نه بچ کولو یو طریقه دا ده، موږ ووایو که نه چې یو سړی شرک وکړي چېرته ځي؟ جهنم ته ځي. که غواړې چې ستا د پلار د جهنم نه بچي، ستا د مور، ستا د ښځه، ستا د بچي، ستا د ملګري، ستا د قام او قبیله او نسب او معاشره، نو دوی ته دا خبرې بیان که. زوی نه کله نه کله تپوس کوه، د لور نه کله نه کله تپوس کوه چې دې عقیده ده څه ده. یوازې خبره د پیسو د دنیا نه دی، که ټلیفونو کې چې پلانې مزدورۍ له تللی و که نه، پلانې پټي ته وتی و که نه، پلانې دا چل کړی و که نه و کړی. ته دا تپوس هم کوه د دې بچو نه چې دوی الله پیژني که نه، دوی د دې دربار او درګاهونو نه متاثره خو نه دي،
دوی د دې ګمراه عقیدونه متاثره خو نه دي، ځکه نن سبا ویډیوګانې موبایل دي هر څه پکې چلېږي. د دې خپلې ښځې نه چېرته تپوس وکړئ، یوازې قصه دغه نه ده چې شهوت پوره کول دي، کله دې تپوس وکړئ چې دې عقیده څه ده. د خپل بابا سره کښېنه، ابۍ سره کښېنه، خبرو کې معلومات وکړي چې دوی نظریه څه ده، بیا په طریقه په حکمت دوی پوه کړه. الله رب العزت دې زموږ عقیدې د توحید وګرځوي. الله دې موږ د شرک نه، د قبر پرستۍ او پیر پرستۍ نه او د دې کیسو نه دې الله موږ لرې وساتي. او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راوړي چې کله زموږ عقیده د توحید او مضبوطه وي په هغې باندې. او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې الله زموږ نه راضي. انشاءالله نور اسباب به دقه شان سلسله وار بیانېږي او دا به یو اوږده سلسله وي. هره هفته به موږ کوشش کوو چې یو سبب د الله د راضي کولو ذکر کړو، نو یاد یې کوي. او انشاءالله دا تپوسونه به زه تاسو سره وخت په وخت کوم. اولنی لوی سبب د الله د راضي کولو نن موږ ته معلوم شو، هغه خالص د الله بندګي کول او په عبادت کې د الله سره مخلوق له برخه نه ورکول. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.